مرکزی صدر سے اسفندیر ولی خان سے او زمونگا سابقہ وزیرالا امیر حیدر خان اوتی سے صوبائی صدر سے او داغا سر راغلی دا صوبائی تکابینی ملگری زما پس سے ناس باندیر معزز او درانا مشران دا پریس ملگرو دا پی کے بحاسی کارکنانو ورکرانو د ایلوایو ملګرو د ملګرو سازانو ملګرو ملګری ډاکټرانو او زما د سواد نه راغلي درانه مشران تمام ټولو کشرانو ګلانو کشرانو السلام علیکم. یقینا نن د خوشحالۍ یو داسې موقع ده چې زمونږ په منځ کې زمونږ سالار د بیمارۍ باوجود زمون سره نن دلته ناستې موجود دی نو د دې لپاره د خوشحالۍ کمه خبره کېدای شي خو زور ته د عوامي نیشنل پارټۍ د صدر په حیثیت ستاسو د ټولو تنظیمونو د طرفه دلته د هغه شکریا ادا کوم چې د دې دومره تکلیف باوجود د ناجوړتیا باوجود راغی او زمونږ حوصله افزایۍ لپاره راغی. نو نن چې تاسو کوم په دې پنډال کې ناست یئ نو زه مشر ته دا باور ورکوم چې یو عوامي نیشنل پارټي په سوات کې یو قوت او یو طاقت دی او د هغې مثال نن دا مخدم دی. نن خوږه مشره خلک ستاسو د یو جلک په انتظار و. مونږ دا خبره د خلکو نه پټه ساتلې وه که مونږ دا خبره کړې وای چې زمونږ مرکزی مشر راځي نو یقینا بیا به دا خلک دلته په سوات کې په دې کوڅو په لارو کې نه راتو. دا د یوې حلقې پروګرام دی د پی کې بحاسي پروګرام دی او مونږ هیڅ چا ته نه وویلې چې زمونږ مشر راځي. رو نن چې کوم تاسو دلته راغلي د پی کې بحاسي کارکنان ورکران زه د خپل اړخه ستاسو د ورځې کومې شکریا ادا کوم ورسره زما د ضلع د منتخب ملګري چې د ضلع کورسران دي د تحصیل ملګري چې هغه د تحصیل کورسران دي په دې لاره کې تېرېدو د هر مشر کله شاه سید ملګری دی او که د نور ملګری دي نیاز خان د خپله خپل یونیفورسل یې لکه د ډوډۍ سنبال کړی و. زه به صرف خپل مشر ته خبره مختصر کوم چې زمونږ د دواړه مشران واورو نن خدای موقع په لاس راکړې ده خو زه به ورته یو جلک خبره په ویشتم تاریخ باندې زمونږ امیر حیدر خان اوتی صاحب زمونږ سابقه وزیر اعلی صاحب د سوات په دوره راغی د بار نو چې راغی نو په هغه ورځ مونږه اتلس زیږون ته خلک د دیدار په انتظار و اتلس زیږون ته دی تللی و واپس چې مونږ په لس بجې رخصتو نو ماته وایي چې صدر صاحب تا خو مالا زارو چوله خو دې صدر صاحب تاسو به د ډیری د منډیری په ګراوند کې تاسو اورېدلي چې صدر صاحب چې که زه پښتانه وکړم د چتران نه والا د پورا نه پورې پښتانه وکړم خو که چېرې یو پښتون د غره په سر کې یا په شلېدلې کټ کې ناسي نو ما ولا بوزي خو چې زه مختون رضا کوم نو صوبائي صدر صاحب مونږ په هغه نقشه قدم باندې مونږ ستا کشران یو مونږ کارکنان یو دا نن چې کوم پیډال ناست دی لږه مو د مخکې یو زمونږ چې کله ګورمنټ وه هغه وخت کې 2008 نه والا د خلکو دا خیال و چې دا مونږ خلک شهیدان کړو. نن دا د هغه شهداو خاوره ده دلته ډېر شهیدان شوي دي او نن د هغه شهداو دا د هغې وارثان دي که په دې سټین ناست او که د پنډال کې ناست دي. نن هغه خلکو ته وایم چې تاسو وي چې سره جنډه به ورکه شي خو دا د هغه شهداو د وینو برکت دی چې نن په سوات کې په پښتونخوا کې په ټول پاکستان کې د هغې د برکت امن دی. نن د هغه شهداو چې په سوات کې زمونږ ملګرو ډېرې قربانۍ ورکړي دي یو یو ملګری کور وګوري او که دا خاندان وګوري د دې کور نه و شهیدان دي کدا یو یو خان ایوب خان نن ترلاسه دی او کور شهیدان دي که وجل علي خان نن ترلاسه دی هغه درو دغه بشارو شهید شوی دی. نو موږ د هغه خلکو هغه ارادي چې دا سر جنډه به ورکه شي خو نن تاسو غازیان دي نن تاسو مجاهد دي نن تاسو خپل سالار ته ښکاره کړه چې موږ په میدان ولاړ یو او زه خبره وکړم نه زما چې دا کوم رونه نن شامل شو شریکو شامل شو تر عمر خپل رو شامل شو پدې منان رو شامل شو ریاض خان شامل شو هغه ته د خپل طرفه د پاټۍ طرفه مبارکي ورکوم او دا ټول پرون مونږ په دې پنډال کې ناسو او د پی ټی آی یو ټیم راغی
پاگے کی یو کوتلا رو یوت اگر ہم نے کر کرے یو نہ سوٹ لے اسو نو بشران تو ما کہ مرکزی حکومت اسو بھائی حکومت د سوات سرا دیر نہ رو سل کرے دے کا پلو چھڑی پر لے دے کتا ز دی روڈ دا حل کتو او چکر زنگا حیدر خان وزیر اعلی نو سوات تشبیت زل رہ گلو پر سوات دیر مینو اد سوات خلق زک پے مین دے او داگی کارا سبوت دے رو ہو چکم حیدر خان لوس کرے دے اپا غلو تو سرمون لوس کرے دے نو تاسو نے بہو حل بیا بیان علما چ کہ منگا حیدر خان دا غلو سر بوت دے پیسو چ ٹول پختانے او کو نو ٹول خلق یو لاس چت کے وہ سر دا بیان کے لاس چت کے او دو رو بغوی چا دشمن علی بابو پل مرکزی صدر صاحب د پختنو سالار او زمون در سر داغا مشکور یما چې د بیماری پات کرالو او یو ریکوست په تنور کما زمون سر په سواد کې وال کې وی آغا کې سر دوال د به مال خلا سلور او کې پاتې دي چې د سکل کلا مولا په خچاري لرزي نو موږ ډېر مشکور د نو موږ بیا پزان وی ګنا او که چېرې داسې بل مرکزي صدر صاحب ته مونږ راځي او دو ورځې مخکې مونږ ته اطلاع وکړه زما په خیال کې زما دا یقین دی چې ان شاء الله چې په 2008 کې چې کوم پوزیشن د سوات کې د عوامي نشر پاټی وو چې مونږ اوس چې ګټلي وو دا د هغې نه په سلتون د سیوا د خیره او دا ټول خلک نن مني چې نن د هغې نه دا پوزیشن ډېر ښه روان دی زه په آخر کې د مرکزي صدر صاحب د صوبایي صدر صاحب دا سره راغلي د کابینې ټول ملګرو شکریا ادا کوم او خصوصا تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو مله دومره لوی عزت راکو دومره رو پکړی را به سره چې د دې امتحان شته د خپلې خبرې د دې شیل سره ختموم وای که ګلستان زما په ویل هیڅ کیږي نو هر ځای دې هم زما په زړه کې مات شي.